ښه راغلاست د خبرونو دوام آریانا نیوز کې ګورئ. زه زمریا لوی عباسین یم. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسون په یو رپورټ کې په رسمي توګه ومنله چې طالبانو کندهار کې د ملکیانو وژنه د غچ اخیستو په اډانه کې کړې او کورونه یې ورته وران کړي. دا بنسټ د طالبانو دا کار د نړیوالو بشر دوستانه قواعدو خلاف ګڼي. د دې رپورټ له مخې تر اوسه یې د 40 قربانیانو هویت معلوم کړی. د بشري حقونو ملاتړي بنسټونه هم د طالبانو دا کار د اسلامي، انساني او جنګي ارزښتونو خلاف عمل ګڼي. په سپین بوده کې د ملکي وګړو د وژلو په اړه د بشري حقونو خپلواک کمیسون رپورټ دا بنسټ وایي چې په دې اړه د خبرونو تر خپرېدو وروسته دوی د پیښو څېړنه او مستند سازي کړې او د دې لپاره چې دا موارد کره او دقیق شي د قربانیانو له کورنیو او د پیښو له لیدونکو سره خبرې شوي. غارت و چپاول تاسیسات خصوصي و تاسیسات عام المنفعه مصداق جنایت جنګي است و جدا نگران کننده است و جدا ممنوع است. د بشري حقونو خپلواک کمیسون وایي چې طالبانو د سپین بولدک ولسوالۍ له نیولو وروسته تصفوي عملیات پیل کړل او د دولت پخواني او اوسني کارکوونکي او ملاتړي وپېژندل. کمیسون زیاتوي چې طالبانو د غچ اخیستونکو اقداماتو په لړ کې ځینې کسان د خپلو کورونو ویستي او د هغوی په وژلو اقدام کړی، د هغوی کورونه لوټ کړي دي. پر وړاندې یو بربنډه خلاف ورزي ده او دغسې اعمال موږ په کلکو ټکو باندې محکوموو، غندو او د عملونو د نیولو غوښتنه او هغوی ته د کړي عمل د سزا ورکولو غوښتنه کوو. دا کمیسون وایي چې شخصي انګیزې او پخوانۍ دښمنۍ هم د پیښو کې دخیلې وې. د کندهار د امنیت قمندان په توګه د جنرال رازق په دوره کې یو قومي مخبر له څو کسانو سره وژل شوی و چې د دې کسانو د کورنۍ نور غړي پاکستان ته کډه شوي وو او هلته له طالبانو سره یو ځای شول. د سپین بولدک تر سقوط وروسته د دې قومي مخبر ورور د غچ اخیستو لپاره هغه افراد طالبانو ته معرفي کړل چې په یو ډول د جنرال رازق او دولت ملاتړي وو. دا کار یو افغان نه کوي، دا هر هغه څوک کوي چې د پاکستان، د افغانستان د خاورې دښمني، د افغانستان د ولس دښمني. نو دا موږ په نړیوالو باندې غږ کوو جنایي جرمونه وڅېړي. د بشري حقونو خپلواک کمیسون د 40 هغو کسانو هویت معلوم کړی چې سپین بودک کې د طالبانو لخوا وژل شوي دي. دا کمیسون وایي چې د نړیوالو بشردوستانه قوانینو ښکاره نقص کیدای شي جنګي جنایت وګڼل شي، که څه هم طالبانو مخکې د دې ویلي چې هیڅوک یې په سپین بودک ولسوالۍ کې داسې نه دی وژلی. امنیتي او دفاعي ځواکونو په ډېرو ولایتونو کې عملیات پیل کړي. په دې عملیاتو کې د کاپیسا نجراب ولسوالۍ بیرته له طالبانو پاکه شوې. ملي دفاع وزارت د دې مطلب په څرګندولو سره وایي وروسته له دې چې افغان ځواکونه یرغلي شوي، ډېرې سیمې بیرته افغان ځواکونو نیولې دي. د ملي دفاع وزارت د شمیرو له مخې تېرې یوې شپې ورځ کې له 200 ډېر طالبان وژل شوي دي. امنیتي سرچینو ویلي چې له دوه اونیو سختو جګړو وروسته یې د کاپیسا نجراب ولسوالۍ ډېرې سیمې له طالبانو ازادې کړې دي. د رپورټونو له مخې د نجراب عملیاتو کې یو شمېر طالبان وژل شوي او دوه دولتي سرتېرو هم ژوند بایللی. ملي دفاع وزارت وایي چې په پیل شوي عملیاتو کې ډېرې سیمې بیرته نیول شوي دي. عملا موامي فعلا در بعض نقاط کشور در پیشروی هستیم و سرکوب که از طرف نیروهای دفاعی امنیتی افغانستان به دشمن رسیده و اونا سرکوب شدن. د بلخ امنیت قمندان وایي چې د کلدار ولسوالۍ له بیرته نیولو وروسته اوس غواړي چې په نورو سیمو کې هم یرغلیز بریدونه پیل کړي او له لسه وتلې سیمې بیرته ونیسي. نوبتوار به بشکل پلان ترتیب شده دیگه ولسوالۍ خراب هم قریب انشاءالله آیسته آیسته از دشمن خواهد گرفتیم. په هرات کې افغان ځواکونه له طالب جنګیالیو سره دوه ورځې کېږي چې په جګړه کې دي. پښتون پل او مالان پل ګذره او انجیل ولسوالیو کې د جګړې لومړۍ کرښې دي. دښمن از خانه مردم استفاده میکنه، بخیر انشاءالله موږ آمدیم که تا از شهره دفاع کنیم. بخیر انشاءالله، انشاءالله که هیچ وقت نمیتونن طالبا جلو بیان داخل شهر بیان. د نوی ښار په پارک کې د فاریاب ځینې اوسیدونکي د جګړې په پراختیا اندېښمن دي او د دې ولایت حالاتو ته د پاملرنې غوښتنه کوي. تلفاتی که به مردم عام صورت گرفته هیچ حساب نداره. جنگ به چند متری، چند کیلومتری خود شهر میمنه وجود داره. ملی دفاع وزارت وایي چې د تېرې یوې شپې ورځې نښتو کې 286 طالبان وژل شوي او 135 نور ژوبل شوي دي. طالبان تر دې وروسته په سیاسي توافق او روغې جوړې باور نه لري. د ګاونډ پاکستان لومړي وزیر دا خبرې یو ځل بیا کړې دي. ویلي دي چې د سولې په برخه کې ډېر فرصتونه ضایع شوي دي او طالبان اوس د سیاسي توافق پر څرنګوالي او رامنځته کېدو ډېر باور نه لري. هغه یو ځل بیا ټینګار کړی دی د یو شمېر افغان خبریالانو سره په ناسته کې چې
د طالبانو پر وړاندې د مذاکراتو ډیر فرصتونه له لاسه وتلی دي او دا چې اوس په دې برخه کې پاکستان پر طالبانو ډیر نفوذ نه لري نو په دې برخه کې هغه څه چې د یو جوړجاړي لپاره و عواقب یې د یوې پراخې جګړې اړخونه دي په دې مسایلو تمکیر کو دا شیبه راسره له جرمني د سیاسي چارو فعال وایس ناصري پر لیکه دی او ورته ښه راغلاست وایم آقای ناصري تشکر از شما که دعوت ما رو پذیرفتین هغه څه چې د اوسنۍ جګړې پورې راګرځي تر دې مخکې چې د عمران خان خبرو ته راشو طالبانو باندې بتم شو طالبانو سره موږ په 2013 او 2019 کلونو کې تر هغې مخکې چې توافق یې له امریکا سره لاسلیک شي مصاحبې درلودې محمد سهیل شاهین دغه راز د طالبانو نور غړي په رسنیزو او غیر رسنیزو یا آف د ریکارډ څرګندونو کې موږ ته ویلي وو چې کله موږ امریکا سره جوړ راځو او توافق ته رسیدی شو نو افغانانو سره خو توافق آسان دی او ژر به ورسیږو خو لیدل کیږي چې اوس مسله هغه ډول نه ده چې دوی ادعا کوله ولې دغه ډول یو وضعیت رامنځته شوی ستاسې په نظر طالبان ولې د هغو ادعاو له مخې چې په دې هکله ویل کیږي که هغه په کابل کې بیلابیل ډیپلوماټیک دفترونه دي که نړیواله ټولنه ده که اروپایي ټولنه ده که امریکا ده او که نور اړخونه دي وایي چې اوس طالبان لیوالتیا نه لري چې مذاکره وکړي ستاسې په نظر ولې با عرض سلام ادب اظهار سپاس و امتنان اما عباسین عزیز از دعوت شما و محبت شما سلام به همکاران گرامی تخنیکی شما و تمام بیننده‌های خوب آریانا نیز در سرتاسر جهان در ارتباط به مذاکرات و حاضر شدن طالب ها پای مذاکره با افغان ها باید گفته شود که در اثر یک مذاکره و در نتیجه یک مذاکره باید یک توافق برای تقسیم قدرت، اشتراک قدرت، مشارکت در قدرت و بالاخره پذیرش یک دیگر مطرح است. طالب ها در قرائت طالب، در مکتب طالب، در بینش طالب تقسیم قدرت وجود نداره به این معنا که اونا فکر میکنن که رهبر از اونا امیر المومنین است و باید همه مسلمان های جهان و حداقل مسلمان های افغانستان به یک امیر بیعت کنند و در افغانستان فقط یک حرکت یک جنبش سیاسی که او طالبان وجود داشته باشه و دیگرا در کنار امیر المومنین عرض وجود کردن خود رهبر گفتن و جریان سیاسی گفتن و در تقسیم قدرت با او مشارکت کردن و مشوره دادن و مخالفت کردن با امیر و به حساب بیعت یک کفر شرعی است و اصلا نباید صورت بگیره یعنی هر حرف امیر، هر پیام امیر، هر بیانی امیر یعنی واجب الاحترام است واجب اجرا است و قطعا در مقابل نظریات یک امیر المومنین کس اثبات شده نمیتونه پس در چنین یک تفکر یک مکتب یک قرائت اصلا جای بر مشارکت سیاسی تقسیم قدرت و به حساب پذیرش همدیگر پذیری و پرولالیزم سیاسی وجود نداره این یک مکتب سیاسی خاص است یک ایدولوژی خاص است که از زمان صدر اسلام از زمانی که خوارج ظهور کرد تا به امروز گروه های تکفیری هم فکر میکنند که تنها در جهان هستی و در سیاست و عرصه سیاست فقط اونا باید باشند خمرهای سرخ در کامبوج عین نظر داشتند کمونیست ها در تمام جهان ایدولوژیک بودند و گروه های سیاسی و ایدئولوژیک همیشه همه تو فکر میکنن که باید یک جریان سیاسی حاکم بر تمام ملت باشه پس تاسی هم دا عمران خان سره موافقی هستی چه طالبان تر دی و روستا پیو سیاسی توافق و روغی جوری باور نلری عمران خان در سطح سخنگوی طالب ها مبدل شده این حرف عمران خان اصلا قابل قبول به این نیست که از ابتدا طالب ها با توافق سیاسی با جریان های سیاسی حاضر نبود ولی ماشین جنگی طالب و حاکم ساختن طالب بر کل افغانستان ماموریت پاکستان بود و هست و امروز شادماندانه اینا از استقبال میکنن از پیروزی و قرائت غلبه طالب ها که طالب یعنی قرائتش و موبرداشتش ایست که در جنگ باید غلبه نظامی داشته باشه و امروز در آستانه غلبه نظامی قرار داره به همکاری پاکستان و دیگر کشورها بنابراین طالبایی در جنگ روانی آقای عمران خان میخواد طالب ها را حمایت کنه کمک کنه و بگه که طالب غلبه نظامی داره و نمیخواد که توافق سیاسی کنه ولی در واقعیتی وجود داره که طالب هرگز نمیتونه در میز مذاکره حرف برگفتن نداره یعنی چی رو میخواد با کی تقسیم کنه آیا با امیر المومنین برای چند سال میخواد امیر المومنین حاکم افغانستان باشه برای 4 سال برای 5 سال دائم العمر این بحث های بسیار کلان است که در میان سیاسیون افغانستان باید از ابتدا مطرح می بود طالب از ابتدا با هیچ کس توافق سیاسی نداشت نه در زمان وجود و ایجاد طالب ها و نه در زمان به حساب جنگ طالب و نه در زمان که اینا در مسکو یا جای دیگه میشینن طالب از همه میخواد که شما تسلیم شوین بیعت کنین
و بیاین و با یک امارت اسلامی بیعت کنن. از ابتدا نظرشان همی بود و هر کسی که انتظار دیگه از طالب داشته باشه یا داشت باید به عقلانیت سیاسی و دانش سیاسی خود یک بار تجدید نظر کنه. ای که عمران خان امروز پیروزمندانه از پیروزی طالب ها و غلبه نظامی طالب ها حرف میزنه، حرف است که در 20 سال گذشته و بیشتر از او پاکستان در ایجاد طالب ها نقش داشته و طالب بر اساس یک ماموریتی که پاکستان داشت و امروز امریکا همی ماموریت دوباره برای طالب و پاکستان داده که حاکم افغانستان شوند و در این شکست و ریخت فیلی و در این غلبه نظامی طالب و حمایت سریع و روشن عمران خان از طالب ها و پیروزیشان امریکایی ها و خروج از اینا و دسایسی که پشت پرده هست نقش داره. متاسفانه افغانستان میدان بازی هم از این کشورها هست. امروز ما شنیدم که روسا گفتن طیارهای بسیار پیشرفته نظامی خود را به سرحدات افغانستان جابجا ساختن. وزیر دفاعش گفت که ما از داعش بسیار تشویش داریم. به بهانه حضور داعش و تروریسم شاید در ماها و هفته های آینده ما شاید حضور روسا در افغانستان باشیم. افغانستان دار آقای عباسین به سوریه تبدیل میشه. تمامی کشورها در افغانستان شاید مداخله نظامی کنند و متاسفانه جنگ افغانستان مثل که امروز آقای عمران خان مدجای خانم که گفت که همه پشتون های پاکستان شاید از طالب های حمایت کنند، جنگ به سوی قومی شدن، جنگ به سوی متاسفانه منافع تقسیم قدرت های منطقوی تبدیل کردن است که افغانستان مطلقا به سوریه، سومالیا و سودان تبدیل خواهد شد. آقا دول شید افغانستان جیو پولیتیکل یا جیو جغرافیایی موقعیت تا که وکتل شی البته سیاسی جغرافی موقعیت چه افغانستان پسی مکی لری په دغه سی حالت کې خغله ناصری د یو گریټ گیم یا د یو ستری بلی لوبې چې په تیر کې هم شوې دی افغانستان قربانی او یادونه هم کې په خونی ولسمشر حمید کرزی ورته اشاره کړي. ځینې نړیوالو رسنیو تحلیلګرانو په دې مسایلو باسونو پیل کړي دي که واقعا دغه ډول یو څه بی نو بیا د سیمه هیوادونو ته خبرداری په دې اکله څه دی دا چې داعش افغانستان کې موجود دی، دا چې افغانستان کې د 22 نورو ډلو د موجودیت یادونه کې په کور دننه د یو سیاسي جوړجاړي سره واټن ورځ تر بلې زیاتیږي او اختلافات او هغه د غچ او انتقام کوم ویډیوګانې چې ګرافیک دی او خورا ځورونکي دي هغه هم په ټولنیزو شبکو کې د طالب لوری د دولت له اړخه خپروي، د دولت له اړخه د طالب له لوري خپروي، خو چې لیدل کېږي بالاخره ډېرې کرکجنې او ځورونکي ویډیوګانې دي چې دا د یوه غچ اخیستنې او له کرکې او قهر ډک حالت هم رامنځته کړی دی. د طالبانو د سیاسي دفتر ویان هم ځینې تازه تصویرونه وړاندې کړي دي، البته ځینې تازه دي ځینې پخوانی دي چې دا هم د دې اړخ دی. کله چې دغه ټولو اړخونو ته ګورو په کور دننه خو بخار د کورنۍ جګړې او کرکې زیات شوی دی او جګړه هم تاسو ګورئ چې په څه حالت او څه ډولونو پیچلې شوی. فکر کوئ چې که چیرې ستره لوبه وي په منطقه کې پلان شوي نو په دغسې یو حالت کې د سیمې د هیوادونو رول څه دی چې په هغې کې پاکستان هم راځي او ایران، چین، روسیه هم؟ ببینید در شکست امریکا و در امی فرار امریکا از افغانستان، فرار بسیار یعنی غیر مسئولانه و به اصطلاح ما افغانان نوجوان مردانی امریکا که با ملت افغانستان، دولت افغانستان و با کسانی که با امریکا متحد بودن و پایبند بودن و به حساب حمایت امریکا را ضرورت داشتن، امروز امریکا بسیار غیر مسئولانه از جنگ افغانستان فرار کرد. این ناشی از مو جنگ به حساب مو بزرگه که در مقابل امریکا این کشورهای منطقه و جهان برای انداخت، از چین گرفته تا روسیه تا ایران و هم از اینا پاکستان برای گرفتن انتقام خود از امریکا. در امید که افغانستان بدتر از ویتنام برش میشه، فرار امریکا از بگرام و فرار امریکا از افغانستان قسمی که تمام کارشناسای سیاسی نظامی امروز میگن که امریکا غیر مسئولانه از افغانستان فرار کرد و جنگی که بی پایان بود ایرا اصلا امریکا بود که به حساب برای خود پایان یافته تلقی کرد و در حقیقت جنگ هرگز پایان نیافت. متاسفانه امریکا فهمید که در بازی بزرگ در افغانستان داره در یک تلک خیلی مواجه میشه، بنان این موضوع فرار امریکا در افغانستان یک شکل ډېره زیاته مننه کوو د سیاسي چارو تحلیلګر وایس ناصری چې په دې بحث کې راسره وایي. لیدونکو له تاسو هم په مننې کولی شئ د نن شپې دا خبري پروګرام د افغانستان سیمې او نړۍ نور خبرونه هم زموږ په ویب سایټ آریانا نیوز ډاټ اف او ټو نیوزو شبکو کې وګورئ.
د سورې پروګرام تر راتلونکو لنډو شېبو بیا هم پیلو. را سره به درې ښاغلي میلمانه وي په دې بحث کې. د افغانستان د سولې پروسې پر اړخونو به تم شو او په ډېره برخه کې به مو تمرکز د سیګار د وروستي رپورټ په هکله وي چې وایي د دوحې توافق د افغانستان د اوسني وضعیت رامنځته کولو کې ستره برخه او رول لوبولی دی. هیله ده چې د سولې پروګرام کې هم را سره واوسئ او په دې پروګرام کې ستاسو سره د لیدونکو نظریات شریکوو. ستاسو ته ګټور تمام شي. We'll be right back.